بسم الله الرحمن الرحیم د ګرامر په برخه کې نن بیا په کمپاوند لیټرز باندې خبرې کوو. ترکیبي توري ټي آی او ان د څه شي معنی ورکوي؟ شن. مثال نیشن ملت. یوازې ان ورسره راغی نور هماغه ټي آی او ان په عموما کې د شین معنی ورکوي. شن نیشن ملت. فی ایچ د فی آواز ورکوي. لکه فون تلیفون. اس آی او این ژن معنا ورکوي. لکه ارمیژن اجازه. تلویژن تلویژن تلویزیون. بل سی ای سی آی سی وای د سین آواز ورکوي. لکه لاندې مثالونه سنټر منز سرکل دایره بایسکل بایسکل. سی آی ای این ٹی شنت شنت تلفظ کی. لکه انشنت انشنت پخوانی. ٹی یو آر ای چر چر ون تلفظ کی. لکه مثال فکچر تصویر. ڈی یو جم تلفظ کی. لکه ایجوکیشن تعلیم. یواز ایمور اضافه کړه ایجوکیشن. ڈی آی ای آر جر مثال سولجر سولجر اسکر.